بسم الله الرحمن الرحیم. نن به موږ د کلاس 10 میتھمیټکس شروع کوو. پای کې زموږ سره اول نمبر چپټر چې کوم دی کوادریټک ایکویشن دی. کوادریټک ایکویشن څه ته وایي؟ کوادریټک ایکویشن هغه ایکویشن چې هغه موږ په دې فارم کې لیکلی شو دی ته کوادریټک ایکویشن وایي. یا کوادریټک ایکویشن هغې ته وایي پای کې زموږ سره د ویریبل میکسیمم پاور زموږ سره 2 وي. دې ته کوادریټک ایکویشن وایي. دا زموږ سره جنرال یا سټنډرډ فارم د کوادریټک ایکویشن دی. دا زموږ سره جنرال یا سټنډرډ فارم د کوادریټک ایکویشن دی. که موږ یو ایکویشن ګورو چې آیا دا کوادریټک ایکویشن دی او که نه، موږ به د دې ایکویشن سره کمپیر کوو. دا زموږ سره سټنډرډ یا جنرال فارم د کوادریټک ایکویشن دی. ټیک شو. اوس په دې کې دې ته دا زموږ سره دې ته موږ ټرم وایو، دې ته هم ټرم وایو، دې ته هم ټرم وایو. ټرمونه موږ څنګه پېژنو چې په پلس ماینس د یو بل سره جدا شوي. دا موږ سره یو الجبریک ټرم دی، دا موږ سره یو الجبریک ټرم دی، دا موږ سره یو الجبریک ټرم دی. ټیک شو. اوس په دې کې دلته چې کوم تاسو ته د ایکس کاري او دلته چې کوم ایکس کاري، دې ته موږ ویریبل وایو. ویریبل دې ته ویریبل وایو. د ایکس نه مخکې تاسو ته چې کوم بي ښکاري یا دلته د ایکس نه مخکې چې کوم ای ښکاري، دې ته موږ کوفیشنټ وایو. کوفیشنټ. او دلته چې کوم سی، دې ته موږ کانسټنټ ټرم وایو. کانسټنټ. فار ایگزامپل که زه مثال واخلم ایکس سکویر پلس 2x پلس 3 از ایکول ټو 0. دا زما سره یو کوادریټک ایکویشن دی. ولې؟ که زه ته وګورم دا هوبهو د دې په شانتې دی. دلته د ایکس ته موږ ویریبل وایو. ویریبل. دلته د ایکس نه مخکې چې کوم 2 دی، دلته د ایکس نه مخکې چې څه نه وي نو هلته 1 وي. دلته کوم 1 چې دی یا 2، دې ته کوفیشنټ وایو. کوفیشنټ. دا زموږ سره کانسټنټ شو. دا 3 زموږ سره کانسټنټ ټرم شو. ټیک شو. دا زموږ سره کوادریټک ایکویشن. کوادریټک ایکویشن زموږ سره جنرال یا سټنډرډ فارم د کوادریټک ایکویشن دا دی. ټیک شو. دا زموږ سره ویریبل دی، دې ته کوفیشنټ ای بي سی زموږ سره کوفیشنټ دی. خو بله خبره یاد ساته چې کوادریټک ایکویشن کې چې کوم د ای ټرم دی دا به 0 نه وي، ځکه دا زموږ سره 0 شو. نو که دلته موږ د یوه ځای باندې 0 واخلو نو دا بیا زموږ سره لینیر ایکویشن ته وړي، دا بیا کوادریټک ایکویشن نه دی. نو دا کنډیشن مست دی چې زموږ سره به ای ناټ ایکول ټو 0 وي. ټیک شو. دا زموږ سره کوادریټک ایکویشن باره کې و. اوس زموږ سره سالوینګ کوادریټک ایکویشن. کوادریټک ایکویشن به موږ څنګه سال کوو؟ دا به ولې سال کوو؟ دا ځکه موږ سال کوو کوم زموږ سره چې اننون دی، چې د دې اننون ویریبل وي دې موږ معلومه کوو. د دې سال کولو لپاره زموږ سره 3 میتھډ دی. اول نمبر دی بای فیکټرایزیشن، دین نمبر دی کمپلیټینګ د سکویر میتھډ، دین نمبر کوادریټک فارمولا. فیکټرایزیشن دا زموږ سره ایزیلی میتھډ دی، او په دې باندې موږ ټول کوادریټک ایکویشن نشو سال کولی. ټول کوادریټک ایکویشن په دې نه سال کېږي. او دا باقي چې کوم 2 میتھډ دي په دې باندې زموږ سره مکمل ټول کوادریټک ایکویشن موږ سال کولی شو. 1 by 1 میتھډ به موږ ډسکس کوو. اوس په دې کې موږ ګورو چې فیکټرایزیشن څه ته وایي، دا به موږ اوس ډسکس کوو. اوس سره فیکټرایزیشن څه ته وایي، د دې موږ ډیفینیشن داسې کولی شو چې د ریورس پروسس اف ملټیپلیکیشن، یعنی دا زموږ سره د ملټیپلیکیشن ریورس پروسس دی. جنرال ډیفینیشن موږ د فیکټرایزیشن داسې کوو چې د ریورس پروسس of multiplication. دا زموږ سره د ملټیپلیکیشن ریورس پروسس دی. ملټیپلیکیشن زموږ سره د ریورس پروسس دی. په ملټیپلیکیشن موږ چل کوو، یو 2 نمبر دی 2 او 3، دا ضرب کوم مالا ریزلټ راکړي. 2 3 are 6، دا مالا ملټیپلیکیشن دی. دا زموږ سره ریورس پروسس نو مثال په تور باندې زه دا 6 ولیکم او دا 2 او 3 فیکټر په شکل کې ولیکم. نو دې ته زه فیکټرایزیشن وایم چې دا مانا 2 فیکټر په شکل کې ولیکو. دا زموږ سره جنرال ډیفینیشن دی. او دلته موږ به الجبریک ایکویشن سال کوو. نو بیا موږ د خپل ډیفینیشن چې کوم دی موډیفای کوو، او موږ داسې وایو چې رایټینګ ان الجبریک expression in the product of two algebraic
expression. يعني یو algebraic expression د دوو algebraic expression د product په شکل کې لیکل. For example زه یو algebraic expression ما واغستو 6x دا زما سره 6x square دا زما سره یو algebraic expression دی. دا زه ولیکم دا زه داسې لیکلی شم 2x ضرب 3x دا ما د دوو algebraic expression د product په شکل ولیکو. دې ته موږ factorization وایو. ټیک شو. اوس په موږ په دې factorization باندې algebraic equation څنګه سال کوو راځئ چې ګورو چې هغه به څنګه سال کوو. exercise 1.1 کې زموږ سره question number 1 دی چې دا تاسو په factorization method باندې سال کړئ. ټیک شو. نو په factorization method چې موږ سال کوو نو اول به دا وګورو چې دا زموږ سره quadratic equation دی او که نه. quadratic equation زموږ سره general form دا و چې ax square plus bx plus c is equal to 0. نو که موږ وګورو کمپیر کو زموږ سره دا quadratic equation دی. a زموږ سره دلته 1 دی، b زموږ سره 5 دی او c زموږ سره 4 دی. quadratic equation په پام کې دی. ټیک شو. نو اوس په دا موږ څنګه سال کوو؟ طریقه زموږ سره سمپل ده. solution x square plus 5x plus 4 is equal to 0. سمپل طریقه دا چې فرست ټرم او تھرد ټرم یعنی دا او دا ټرمونه ضرب کوي. دا دوه ټرمونه چې کله موږ ضرب کوو دا زموږ سره راځي 4 ضرب x square دا موږ ضرب کوو دین راځي 4x square راځي 4x square زموږ سره راځي. اوس موږ داسې دوه ټرمونه وګورو چې کله موږ هغه دوه ټرمونه ضرب کوو ضرب نه زموږ سره 4x square راشي چې هغه دوه ټرمونه موږ کله جمع کوو د هغې نه د میډل ټرم راشي یعنی 5x راشي. چې کله موږ هغه دوه ټرمونه وکتله نو زموږ سره هغه دوه ټرمونه یو 4 او یو 1 و چې کله دې 4 او 1 له زه ضرب ورکړم او دا خو زموږ سره عام نمبر دی خو دا به الجبریک ټرم کې ولیکم نو دا به شي دې سره به x راشي 4x او دلته به x شي. اوس چې دې 4x او دې 1x له موږ ضرب ورکړو د دې نه راځي 4x سکویر راځي او چې کله زه دا 4x او 1x دا جمع کړم نو سره 5x راځي. نو دا دوه ټرمونه به اوس موږ راواخلو او د دې 5x په ځای باندې به دلته ولګو نو دا به زموږ سره شي x سکویر پلس دلته به ولګي 4x پلس x 1 کولګي سره نو ورته پلس 4 is equal to 0. اوس په دې دوه ټرمونو کې موږ ته دلته x دلته هم کامن دی دلته هم کامن دی دوه ټرمونو ته موږ x کامن وباسو نو د دې x سکویر نه یو x وته دلته به صرف یو x پاتې شي پلس او دلته د دې x وته دلته به 4 پاتې شي. اوس په دې دوه ټرمونو کې زموږ سره کامن نشته چې کله به تاسو سره دوه ټرمونو کې څه کامن نه دلته به پلس کدلته پلس ساين 1 به وباسي پلس 1 به وباسي که نیگیټیو ساين بیا به نیگیټیو 1 وباسي نو پلس 1 چې دینه وځي دا به x پاتې شي پلس 4 is equal to 0 زموږ سره راځي. اوس دا دوه ټرمونو کې دا x plus 4 دا زموږ سره کامن دی دین x plus 4 دا بهر کا زموږ سره چې کله موږ دین x plus 4 کا بهر کو دا سره دلته پاتې شو x او دین دا پلس x plus 4 وته نو دلته پلس 1 پاتې شو is equal to 0. اوس چې کله زموږ سره دوه ټرمونو ضرب 0 راشي نو ایدر یا به دا د 0 برابر یا به دا د 0 برابر مطلب دا چې کله دوه ټرمونو ضرب 0 راشي دا دوه ټرمونو به ضرب یو دي 0 برابر دي یا به دا د 0 برابر ایدر x plus 4 یا به دا د 0 برابر یا به زموږ سره x plus 1 دا به د 0 برابر ټیک شو. x plus 4 اوس موږ ته x ویلي باندې موللی plus 4 دلته دی ترانسمیشن مې دا خبره کوي چې کله موږ د ایکویشن یو حصہ لیفت هند طرف ته چې کوم دا پلس طرف ته هغه سره ته به نیگیټیو کیږي دا به شي x is equal to -4 به شي دلته دا زموږ سره x یو ویلي والا دغه شان کوم دا انسان سره ته اړون دا پلس ته سره دا چې سره ته ماینس شي ساين به چینج نو دا زموږ سره دوه ویلي راوته ځکه د کوادریټک ایکویشن میکسیمم پاور زموږ سره ټول نه دا میکسیمم ویلیوم سره دروځي سولوشن سیټ زموږ سره برابر شو -4 -1 دا موږ کوادریټک ایکویشن سال کو